स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। زموږ چینل کې تاسو ته خوش آمدید ویو په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10 میتھس د کې پی کې بورډ د پاره یونټ نمبر 4 کو. په دې کې دوه ایکسرسایز دي هغه به کوو او په دې کې چې کوم ټرمینالوجیز دي هغه به ډیفاین کوو. اول د دې چپټر نوم دی پارشل فریکشن. د پارشل فریکشن مطلب څه دی؟ د دې ایکسپلین کولو نه مخکې یو دوه درې څیزونه نور موږ تاسو ته غواړو چې ډسکس کړو. اولنۍ خبره دا ده چې یو فنکشن دی اف اف ایکس او هغه کې ایکس پاور 3 پلس 4 یا 3x سکویر پلس 2 داسې یو فنکشن دی. نو دې ته موږ وایو چې د دې فنکشن چې کومه ډیګري ده اف فنکشن د دې کې هایست پاور ویریبل باندې هایست پاور 3 دی. نو دې ته موږ وایو چې فنکشن ډیګري چې کومه ده 3 ده. ډیګري تاسو وپېژانده. نیکسټ اوس موږ وایو چې دا ریشنل فنکشن څه ته وایي؟ ریشنل فنکشن. ریشنل فنکشن هغې ته وایي چې هغې کې دوه فنکشن راشي پی اف ایکس او کیو اف ایکس. ډینامینیټر کې هم داسې یو سټیټمنټ لکه څنګه چې موږ دلته ولیکو او په نامریټر کې هم دغه شانته کې یو ایکسپریشن وي او دې ته موږ وایو دا اف اف ایکس دی. نو دې اف اف ایکس ته بیا موږ وایو دا ریشنل فنکشن دی. فار ایگزامپل چې اف اف ایکس از اکول ټو ایکس پاور 3 plus 3x square plus 2 divided by x power 4 plus x minus x square minus 2x. دا چې کوم دی دا یو ریشنل فنکشن دی ځکه چې دا موږ سره په ریشنل فارم کې دی دا پی اف ایکس او کیو اف ایکس. ټیک دی جی. دلته تاسو نوٹ کړئ چې دلته دا کیو اف ایکس چې کوم دی دا به نان زیرو وي ځکه که دا چېرته زیرو شي نو ډینامینیټر کې به زیرو راځي او دا بیا موږ ته پرابلم جوړولی شي. ټیک ده ښه جی. ریشنل فنکشن هم تاسو وکوته. اوس په د ریشنل فنکشن کې دننه دوه ټایپ دي. یو د پراپر ریشنل فنکشن. پراپر ریشنل فنکشن موږ هغې ته وایو چې کله د ډیګري آف نامریټر یعنی ډیګري آف نامریټر بره نامریټر وایي بره چې کومي لکه دلته کې د پی اف ایکس. ټیک ده که نه؟ دا لیسي وړی ډیګري کمی then degree of denominator د دې لاندې والا نه د دې بره ډیګري وړی. څنګه چې ما دې اگزامپل کې تاسو ته ښودلي دي د دې کې ډیګري څه ده د دې ډیګري د 3 او د دې ډیګري څه ده د دې ډیګري د 4. نو دا بره ډیګري د دې لاندې والا نه وړه ده نو دې ته موږ وایو چې this is a proper fraction. ټیک ده که نه؟ proper rational function به موږ دې ته وایو. نیکسټ موږ به اوس خبره کوو امپراپر ریشنل. دلته کوم ریشنل دی فنکشن چې کله ډیګري of numerator is greater or equal to degree of denominator. یعنی چې کله دا پی اف ایکس دی که نه ډیوایډ بای کیو اف ایکس دې ته موږ وایو چې دا ریشنل فنکشن دی. نو دې ځای کې که چېرته د دې بره والا ډیګري د دې لاندې ډیګرۍ برابري یا ترې غټی دا بره والا نو موږ به وایو چې دا امپراپر فریکشن دی. ټیک ده؟ ها نو اوس چې کوم دی که نه موږ به د دې یو اگزامپل واخلو. example for example 2x power 3 plus 4x divided by 4x power 3 minus 5 minus 4. د دې ته اوس وګوره د دې ډیګري څه ده ډیګري از 3 او د دې لاندې ډیګري څه ده هایست پاور 3 نو دا دواړه ایکول دي نو this is improper rational function. اگین بل یو اگزامپل ته ګورئ لکه 3x power 4
minus 2x square divided by 3x power 2 plus 5x square 5x sada basically the square likele no دې کې ډیګري څه ده د نمبریټر 4 او دلته کې ډیګري څه ده 2 نو دا بره ډیګري د دلاندې ول نغټه ده نو دې ته به موږ یو دا امپراپر فریکشن دی ټیک ده کنه دې ځا پورې خو موږ کلیر شو اوس به موږ ډیسکس کوو چې پارشل فریکشن څه ته وایي پارشل فریکشن پارشل فریکشن نوم نه پته لګي چې دا فریکشن تقسیمول دي پارشل وای نیم ته فریکشن وای دا چې کوم ډیویژن فارم کې راشي دا به موږ سره څه یو فریکشن به موږ سره ګیونی پی اف ایکس ډیوایډ بای کیو اف ایکس او دا موږ اکویولنت د دوا یا د دوو نه زیات د فریکشنز په ایډیشن کې لیکل دي Q2 of x یعنی موږ به څه کوو یو فریکشن به ونی او هغه به موږ د دې اکویولنت دوه فریکشنو ته اړو ټیک ده کنه لکه اوس دلته کې انسو کې تاسو له اگزامپل درکوم چې 2 ډیوایډډ بای 5 دا به موږ داسې بیل بیل لیکو چې 1 ډیوایډ بای 5 پلس 1 ډیوایډ بای 5 یا به موږ داسې لیکل کو 3 ډیوایډ بای 5 2 ډیوایډ بای 5 پلس 1 divided by 5 نو دا یو فریکشن منګه د دوا یا د دوو نه زیات هم لیکلی شو د فریکشن په ایډیشن او یس دلته کې ایډیشن یا سبټریکشن کې لیکو نو دې ته موږ پارشل فریکشن نو پراپر ډیفینیشن څه دی پراپر ډیفینیشن دا دی چې د پروسس of splitting with ټوکړې کول in a proper fraction into two or more proper fraction یعنی یو proper fraction د تقسیمول د دوا یا د دوو نه زیات proper fraction کې دا تو چې کوم دی دا داسې ټو دی دا انسو والا ټو ټیک ده کنه جی اوس یو proper fraction یا امپراپر فریکشن چې دوا یا د دوو نه زیات پراپر فریکشن کې لیکل کو د لپاره سره رولز دي رولز مطابق به موږ فالو کوو نو د لپاره ټوټل څلور کیسز دي پهلنی کیس دا دی کیس 1 چې when denominator consist of non-repeated linear factors یعنی دا کیو اف ایکس چې کوم ډینامینیټر دی هغه څه نان ریپیټډ لینیر فیکټرز نو موږ به څه کوو په دې کیس کې لکه داسې دی چې دا کوم پی اف ایکس ډیوایډډ بای لاندې داسې فیکټري اے ایکس پلس بی یو فیکټر لینیر دی او سی ایکس پلس ټي دا بل فیکټر دی لینیر دی که چېرته داسې ډینامینیټر کې راشي نو موږ به څه کوو موږ به کوو د a دا به equal to a divided by first factor دا چې کوم first factor دی ax plus b به plus b divided by cx plus d او موږ به د دې سچویشن نه جست سکو دا دغه به معلومو دا چې کوم دلته کې کانسټنټ دی a او b چې دا موږ معلوم کو نو به دا به ډایرکټ چینج اوس د دې کې سره ریلیټډ چې کوم زموږ ایکسرسایز 4.1 کې کوېسچنز دي هغه به پکار دی چې موږ وکړو